اکشن د هر چا سره مې جنگ د دې په سر کو مزه سه باوري د هر چا سره مې جنگ د دې په سر کو ما د خپل وطن ګمان په پیښور کو ما ویل کور د پښتون په کې دی رایم ما په ناز کو چې زوم چا سره يم نو ستر غیرت د خپل ځان پورې حیران کړم دوی ولاړو زه تړلې روان کړم نو ورکه قرباني د سر پښتونه تیر د سره شه وشلېګه ټوټه ټوټه د خپل په خوره شه ډیر کشي خاموشه خو د خلینې وسیلې وزي اې د خپل خار افغانان در نشړي وزي نو د خپل خار غوغا جوړه کا ماتم وکا یوې کراټولې کا د دې خبره غم وکا خخکاری بدرنګ پوز خپل د چارګل سره خار د پښتنو یو اختیار دی د بل سره نو مونږه در په در کړو په خپل په آرام وکړي لوبه بادشاہ خانه پنجابیانو ستا په قام وکړي نو زه در سره زما ته به هم را سره تاګو کې د توري خوشحال خانه په خټکو باندې غاګو کې نو زخمی می هر ارمان وجړل نن می رخي گریوان وجړل چودل شونډې می اکثر ګرځوي د خپل قسمت می در په در ګرځوي دومره خو سپک نوم چې دوی په سپک نظر واخستم د خپل پښتون د لاسه خړو بو په سر واخستم دا نن په ما سبا پتا ده چې خبر دې کما ورکه پښتون لګ راټول شه چې لخر دې کما دا کمزوري دا چې هر تومت په ما پوري شي قتلونه څوک کی او تورې به په چا پوري شي نو مغرور یاره بی ګناه په منګ درشنې کوي کارونه څوک کی او چاله اپریشن کوي نو ژوندون بستا خاوري ریشي یاره زمونږ زار په در پسې شي یاره په بد ورځو یې موږ صبر کوو د هر دلی دې دومره قدر کوو ستا هر چوړې د ځان نه بره ګڼو اره خبره معتبره ګڼو ځان له ډاله تاله مو سټ نیولې ستا هر فرمان ته مو سر ټیټ نیولې زړه نه راوتې او سیلي ماتوي بیا هم تازه راخلو زړګي ماتوي نو دغه دستور د پښتنو د اندازه دی واخلي څوک چې د چا کور له ورزینو اجازه دی واخلي په خپل تبه په خپل سور نه وزي د هر ماجر کور ته په زور نه وزي په هر یو کین کې دا ماتم جوړ دی ویر دی جړه د پکې غم جوړ دی ټول نخري به سړی توبې کیږي په هر افغان می داسې لوبي کیږي نو د قلم جبه می چې ماته نه کی غم د ولس میرانه شاته نه کی سر د سرونو قرارداد ته لګم دغه ګلی اسلام آباد ته لګم نو پنجاب دوران شمال خپل افغانستان خده تا نه پڅو چند پښتون له هندستان خده نور نه غليږي دغه فکر هر افغان کړي لري ستا په یاري کې مونږ ټول مرتاوان کړي لري مزه سه او دا نوې نسل می ډولونه دي اندي خوخوي دا نوې نسل می ډولونه دي اندي خوخوي لا کټ بغاړه دواړه لاس کې بنگړي خوخوي لاس بغاړه به ته پوسه سمدستي پوری کی اننګي ستري کې دواړه شوندو د سرخي پوری کی نو اکثر د خوځو مېس کې ناستي نرخزه ده جانان ورزمه ګوره مې چشته ده کې بيزه ده جانان پښتو ته څه کې راشه ور دي په پښتو پورې کا د جنکو بشان نکري بلاسو پورې کا بس